حدیث کې راځي کنه چې جنتیان جنت ته لاړ شي او جهنمیان جهنم ته اواز به وکړی شي، اے جنتیانو همیشه د پاره به مرګ ختم شو، او اے جهنمیانو همیشه د پاره به مرګ ختم شو او بیا به مرګ حلال کړی شي. نو اوس ګوره سبحان الله، د جنتیان او جهنمیان چې خپلو خپلو ځایونو ته لاړ شي د دوی په منځ کې به حوار او خبرې کی. ونادى اصحاب الجنه، او اواز بوكي جنت والا اصحاب النار ور والوتا جنتيان بورخاريشي چرتا جهنم تا ور والوتا الله بولا دي طاقت وركي او دا جهنميان بوتر احكارم كي قولي ها لقى الجواب دي. بارك الله فيك، بارك الله فيك. چې جنتیانو ته د نعمت احساس وشي جهنمیانو باندې عذاب خړیر شي. جنتیان به ورته وایي ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، یقینا موندلی دی موږ هغه جنت چې وعده کړی و موږ سره رب زمونږ حقا. فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا، نو آیا اومندو تاسو هغه څه چې وعده کړی و رب ستاسو حقا، يعني تاسو جهنم ته ورسېدی؟ قالوا نعم، ابو يغوي او. فأذن مؤذن، نو اعلان بوكي او اعلان كونكي بينهم بمنز دويكي اللعنة الله على الظالمين، چې لعنت د الله دې په ظالمانو، يعني د دوی د خبرې روانې چې په منځ کې اواز وشو چې ظالمانو باندې څه دی د الله لعنت ته، نو دا څوک دي؟ دکه جهنمیان دي کنه. الذين يصدون عن سبيل الله، هغه کسان دي چې منع کوي د لارې د الله نه. ويبغونها عوجا، او لټۍ په هغې کې کوږوالی، غواړي چې خلک د الله د لارې نه کږې ته شي. وهم بالآخرة كافرون، او هغوی په آخرت باندې کافر یا منکر دي. وبينهما حجاب، او په منځ د دوی کې به پرده وي. هلته خبرې وشوې د چا په منځ کې؟ جنتیانو جهنمیانو، دغه یو حوار. نو اوس د دوی په منځ کې پرده ده، دا پرده چیرې ده؟ یو دیوال دی، دیوال. سورة الحديد کې د دې ذکر شتي چې دا یو ناشنا دیوال دی چې دننه رحمت دی او بهر جهنم دی، عذاب دی. او دیتا اعراف وی دا دنگوالی ناغسته شهر، بیر دنگ دیوال دی. دیسی دیوال دی چی سوک بکینی نو جنتیان و جهنمیان دوانو تخکیری. نو دا دوی پا منسکی با پردی دیوال بی. وعلی الاعراف رجال، او پا اعراف باندی با سڑی، لگا زیتا اعراف وی پا دی باندی با سڑی. پا دی کی ورے اوکا دی اختلاف دی چیر اعراف بدي أصحاب الأعراف سوكي، بدي أعراف بسوك ناسي. مشهور قول دا دي چه دا باز مفسرين و باز صحاب الكرام ونم نقل دي چه داغ خلق دي چه نیکياني و بدياني يوشوي دي، يوشان دي، يعني نبي بدياني زوروري دي ننیکياني. نسا وقت پوری بدوی دا قزي كي بيا بجنت تلارش. او چه داویلی دي دي كدير اقوال دي، چه داویلی دي چی دا غور مؤمنان دی، شهیدان، بازویلی پیغمبران، یعنی اوچت مؤمنان با بدیزی کی حیلم دیدی خبریت اوچت مؤمنان دا غزی کی سکی مجنت تولی نیسی چلت با دیوال ناستی یعنی این جنتیان او جهنمیان او خبریم کئی او معنی چی مرتبه دا دوی اوچه تشوا بیا خوب ازی جنت تا دا گرتیم که دوی دا هر سئینی نو زکر بازو دیل ترجیح ورکلی دا بنیکان خلقی اوچه مؤمنان شهیدان اولیاء الله
بعض علماء دوري وعلى الأعراف رجال فأعراف أنه بس سري ناسي سري يعني ده بودير وچت خلق الدليل بديري چه ده بودير وچت خلق الله دي سوري چه فأعراف أنه بس خلق ناسي سوي رجال بناسي أو رجال چاته وي سرو تا يو كافرانو كم سريش دي وهي وهي پا سرو كي سرو تا وي سڑو کی سڑو تر سڑو کی سڑی سوک دی مومنان دیندار دا سڑی دی برائنام سڑی خوڑی رچ یعرفون کلن بی سیماهم چی پیجنی با هر یو لر پنه خدا غوی یعنی جہنمیان بم پیجنی جنتیان بم پیجنی ونادو اصحاب الجنہ او آواز بو کی دوی جنت والو تا ان سلام علیکم چی سلامتی دی پتا سو اگوی سر خوب کی تعروف ہو کی دوا سلام بو کی لم یدخلوها ندی داخل شوی دوی جنت تا سوک اعراف والا وهم یطمعون دوی تملری ورزیبا خلا فی الحال ندی ورغلی و اذا صرفت ابصارهم او کل چی والا ولیشی نظرون دوی تلقاء اصحاب النار فترف دور والو قالوا ويدي ربنا يا رب زمنگا لا تجعلنا مع القوم الظالمين مگر زو من سرد قوم ظالماننا ان يلا دوينا مساتا ونادى اصحاب الاعراف رجالا او اواز بوكي اعراف ولس سلوتا يعرفونهم بسيماهم چي في جنب پنخو داوي جهنميانو تباوازوكي دوی پیجنی باز خلق دوی با پیجنی اگوی قالو وی با ما اغنا عنکم جمعکم فائدہ در نکڑ تاسو تا جمع کول استاسو سی جمع کول دنیا مالونو یعنی اگر دنیا خود لسا فائدہ در نکڑوی اگر مالونو اگوٹی چی با مور کولی وما کنتم تستکبرون او اگر چی تاسو بلوی کولا اس دلم فائدہ درنک اہاؤلائی الذین اقسمتم لا ینالهم اللہ برحمہ اے داغ کسان دی چی قسمون بکول تاسو چی وہ بنا رسی دویتا اللہ اس رحمت یعنی دویو توی کنی چی استاسو اگا تکبر او استاسو اگا مالون استاسو اگا دنیا اگی خود تاسو لئیس فائدہ درنک نبی چلی جنت تا بوگوری دا عراف والا او دا کمزوری مؤمنان با پکیناسی چی دنیا کی کمزوری گرن لیکی دو نجوی تا بوگی چی گور اگر دا کسان دی گرن تاسو با قسمون کول چی دوی تا با اللہ اس رحمت و نرسی خاندل بم پا دوی پوری یا ملائک با دا خبرو کی چاہنمیان تا چی گور اگر دا دی تاسو چی بوری خاندل کمقلانم گرنل ادخل الجنہ ورننوزی جنت چاہ تو علیکی اعراف والاوت کنا عام جنتی آنوتا صدلی اللہ چی اعراف والاوتا یہو دا چی خبر دوی روان بلا ونادو اصحاب الجنہ آواز بوکی جنت والاوتا جنت والا جنت تری انور تری تول دوی پاتی دی ندوی تبوله جنت ورننوزی لا خوف علیکم نبی سیر پتاسو ولا انتم تحزنون و نبتاسو غم جنشی نوست درم حوار دا جهنمیانو دا جنتیانو بمنسک ونادا اصحاب النار او اواز بوکی ووروالا اصحاب الجنة جنت والوتا ان افیضو علینا من الماء چرا والاوی بمنگ باندی دوبونا روالوی گر نیوی جراک روالوی سخ زورتی دے اوبوت او مما رزقکم اللہ یدھاق سنہ چی درکڑی دی تاسو تا اللہ لسا چی اللہ رزق درکڑی منگل تم راکے قالو باو یغوی ان اللہ حرمہما علی الكافرین یقینن اللہ حرم کڑی دی دا دوانا با کافرانو بانتی دا جنت اوبا دا جنت رزق دا بتاسو حرام دے با کافرانو سوک دی الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهُوَ وَلَعِبًا اگر کسان چینی ولی دی دین خپل مشغلاء و لوبا
وغرتهم الحياة الدنيا أو دوك كري دي أقول رجون دنيوي. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا نننو رزب هيركم من قاوي لك سنغتي هير كره وغوي ملاقات ورزي دا غوي چه داده دينا دا خبرم رووتا الله دا خبره كي چه ما هير كره دي دراسي جدو قيامت هير كره دا فايده ده كي چه قيامت هير كو کنا فاصل كي دي زان هير كو چه آخرت هير كو زان دي هير كو چه قبر دي هير كو زان دي هير كو ذكي چه الله هير كره نو پاتي سشو چه الله تا هير كي پا آغا سخت كي او دا قیامت پر سوک برای جیتا باید کی نسی چی کیا غشان دسر کی گی وما کانو بی آیاتنا یجحدون او اگا چی وو دوی چی دا آیتونو زمان نبا انکار کو دید راسق اللہ ارکڑی دیکھر